د خالنا خبره یارا ما نه پزړه کې مروره یارا او ستا ګلې را تر ورسېدې ټولې پیسې را تر ورسېدې نستا ګلې مانه بي ځای نه دي خو پټ پناسه له خدای نه دي لامې د خاله خبردار نه یې جانانه ته هم ګنانګار نه یې ته څه خبرې چې زه څنګه یم زه خو لوېدلی له ګړنګه یم د چا خبره جانان لمر سپوږمۍ د ستوری دی خو د مینې غم د خېټې غم باندې کمزوری دی نه بې پښتو یم نه بې مینې نه مغروره یم تا دې خدای وساتي خو زه بلا مجبوره یم بلا غمونو ته یوازې لکه غر ولاړ یم د کوره لم په سوري ساتم زه په لمر ولاړ یم په یک یو سر د بلا خلکو غم خادي هم کوم ګرانه د کېږي نه خو مړه زندگی هم کوم د خپل لس د درد ټکور له شاعري هم کوم تر خپل وسه هره سخته مزدوري هم کوم د لارې سره دی قیسې ډېرې دي خو وخت کم دی تا ته ګناه نشته لالیې زما بخت کم دی خو لنډه دا واوره قیسه رښتیا واوره زړه دې پرهر زړه مې پرهر دی حسن دې ډېر دی لاس دې بر دی ژوندون د جمعي مازیګر دی تاوان د دواړو برابر دی ما ته بایللی یو تا زه بایللی یو.